بسم الله الرحمن الرحیم واحد الله خاصارم استاذ د الیازی خون کې ګران زده کوونکو د کورنۍ خونځپ برنامه کې زمونږ استاذ د اتم ټولګي په برخه کې د درس بحث او موضوع د استوانه مساحت او حجم ترارسي دلته و ګران زده کوونکو کتابونه مخلاص کړئ یاوسل دري څلويخ صفه را واړوي زمونږ استادې د بحث موضوع ده اوستوانه داغي مساحت او حجمونکو اوستوانه هغه هندسي جسم دی چې د دوا انتباقمنونکو دایرهوي سطح او یوي منهني څات هيڅخه جوړ شي کچیرتا غرانوز د کوونکو دغه اوستوانه خلاص شي نو لدې څهخه دوا دایري او یو مستتل لاسترازي اغه داسه دا به یو دایره شي دا بلا او دا به مستتل شي ګرانوس د کونکوس من غواړو چې د اوستوانه حجم د اوستوانه مساحت لاسراو نو په لومړي کې موږ د اوستوانه جانبي مساحت لاسراو دي د جانبي سطحو مساحت داسې دي چې اس مساوي کیږي 2 π ضرب h یعني د قایدی محیط چې بيډه ارتفاع اچ دا نو دل تا ګرانوس د کوم کو زمنګ استاد سره په واستوانه کې قاعده دایره دا نو دز ن لیکو چې دوا پای ار د دایري موهید شو او اچ دی ار ون ارتفاع شو ګرانوس د کوم کو یعنی د غ برخه دی دای دایري موهید شو نو دوا پای ار او د اړوند ارتفاع شو ګرانو زده کوونکو ورپسې د قاعده مساحتラス راوړو د قاعده مساحت دا چې قاعده دایره ده نو د قاعده مساحت مساوي کیږي د دایره د نو دایري مساحت موږ داسلې کو پای آر مرابطه ګراموس د کوونکو منګه د دایره جانبي مساحت ولیکه بیا موږ قاعده مساحت ولیکو اوس راځو د استووانی کلی مساحت لیکو نو کچیر تمه کلی مساحت په اسره وخایو قاعده دلتا سودی یاو قاعده شوه وبلی پاس یعنی دوه قاعده اړوان منګلره نودل تمن دا څه لیکل شو چې یا د مګړه چې دوا دایرهونه تشکیل شوه نو پای ار مورابا بل دایره دی پای ار مورابا او بل ورپسې جانبي مساحت نو جانبي مساحت زمنګ استاد سره اس مساوي 2 پای ار ضرب اچ نود کچه رتا دا دواله سره جمه شي 2 پاي ار مربع مثبت 2 پاي ار ضرب د اچ نو کچیر تمنګا په دې برخه کې 2 پاي ار سره شریک ونیسو نو مونږ دا څه لیکلی شو چې ا مساوي کیږي 2 پاي ار دا کچیر ته پر دې تقسیم شي ار و پات شي او په دې ځای کې با اچ نو زمنګ سرا دا شوه د اوستوانه کلی مساحت ګرانوس ده کوونکو وسرازو په دغه برخه کې منغو تاسې مثال نه اخلو لومړی مثال ګرانوس ده دا کوونکو داسره چې منغتا راکول شي ویدل د په مثال کې د مخامخ اوستوانه مساحت حساب کړي نو ګرانوس ده کوونکو دلته لیدل کېږي چې شوا دا د دایره یادې قاېري 8 سم دی او ارتفاعي 2 سم دی نو د همدې په اساس باندې مون کولای شو چې وس اړون مساحت لاس راوړو ګرانو زده کوونکو تاسو یو اچې شوا ار مساوي دی پ 8 سم سره د دې مثال شو او ارتفاع 2 سانتی متر دا نو تاسو د دې اړون مساحت پیدا کړئ ګرانو زده کوونکو په ختنه داسې شو یا مثال داسې شو چې د استوانې د قاعده شو 8 سانتی متر دا ارتفاع 2 سانتی متر دا مساحت ترلاسه راوړئ وو کله چې مساحت د پیدا کولو لپاره موږ تاسو ته تیار فرمول لرو 2 پاي ار ضرب د ار جمع اچ نو من غوولې شو چې دغه پوښتنه را سم په دې فرموله کې عملیکو ا مساوي ده 2 پاي د پاي قیمت ځوانانو 3 اشاریا یو څالو ار ار مرخصه سم را ده شپږ دي ضرب شپږ ب ار شپږ جما ارتفازه موږ سره څومره ده دولس نو د زینه د سلیکو کچیرته دا دوا راو اخلو دی کې سره زرب شي نو هم د سلیکله شچې دوا سالور اته دوا یو دوا دوا دو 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 درشپګ دوه خاني اشار د تل تبي کېدو زرب شپګ د دواړه کې سره جما شي حاصله څو رازي اتلس دا اتلس بدل تا ولیکو وز کچیرتا ګرانو زده کون کو تاسو کو کیلکولیټر را واخلئ او, او دا سره ضرب کړئ نو د دې د ضرب حاصل به مساوي شي ا مساوي کیږي سپاک سوا اتاویا اشاریه دوا چالو گرانودا منګه مساحت پیدا کوو نو د سټه د اندازې کولو واحد شې د متر مربع نو دلته مان د سنتیمتر را کول شوه نو د غځې کې کولې شومنګ سره ولیکو سنتیمتر مربع غرانز د کون کو دا ولیکې مختص کو په تیر مثال کې منګه او تاسو د وستوانې و کلي مساحت پیدا کړ اوس په دې برخه کې من غو تاسو رازو د استوانې حجم پیدا کو نو د هه استوانې د حجم دو پیدا کولو لپاره مخ کې لمړی د استوانې د حجم د حجم فرمول لیکو نو ګرانوس د کوونکو تاسو په عموم کې د دا دغه ډول جسمونو د حجمونو د محاسبه کولو لپاره ویلو چې د قاعده مساحت ضرب ارتفاع نو کچیر تمنګا د اوستوانه حجم پ 2 سره وخایو د قاعده مساحت پ 2 سره وخایو او ارتفاع پ 1 سره وخایو نو دا د اوستوانه حجم شو نو دا چې ګرانوس د کوونکو د اوستوانی قاعده دایره ده نو د دایري مساحت موږ په پام کې نسو چې غاغ پای ا مربع ده او اجزمنګ استاد سره ارتفاده دا نو د د استوانه د حجم فارمولا شوه ګرانه زده کونکو وس تاسو ته مثال درکل شوه دی کچېری د یو څالور سلندر ماشینو حجم چې د هر سلندر قطر 8 سانتی متره ده لښ په 6 سانتی متره مقابله سره مساوی وي د هر سلندر ارتفاده سمرا دا نوгранوسه کوونکو کچیرته من غو تاسو دلت سره فکر وکړو نو زمونګه دغه جسم چرې داسې دی څالور سلندر دغه څالور سلندر جسم دی نو په دې برخه کې چې څالور سلندر دی یا څالور اوستواني دی نو په دې برخه کې من غو تاسو اول د دې کلی حجم داس لیکو گرانځکونکو دلته موږ لیکلی وی مساویکي پای ار مربع ضرب اچ دا د یوې اوستوانی حجم دی الته څالور سلندر ده نو د مربوطه سوال لپاره مونږ وغوښته شو چې فرمولاست ولیکو څالور سلندر ده نو یعني د دې څالور چنده ده نو څالور پای ار مربع ضرب اچ شو ګرانځکونکو وس زمنګ سره پوښتنه داسې ده چدې دې څالو ر سلندره اوستوانه حجم څنګه ترا کول شوې دي چې اغه سپاراس 7 سانټي متر مکعب دي زمنه غرانوسه کوونکو شی غختل شوې دي زمنه ارتفاع غختل شوې ده وسنو د دغه ارتفاع د پیدا کولو لپاره منګه دغه برخه اخلو او په فورمول کې واځه کاو جواب لټیره مهمه خبر چې دی کې ذکر شوی ال تی ویلی چې د هر سلندر قطر چې دی 80 سانتی متره دی نو دا چې د هر سلندر قطر 80 سانتی متره دی نوزمنګ سره وا شوا څومره راشي د بره شي څلور سانتی متره وز دغه پولی برخه را اخلو البته فرمول کې واځکو نووی من سره مساوي دي سالور پای آر مورابا زر ویچ ګرانوس دکونکو نو ورخه تا کېږي نه دوي په زبانې اړوند قیمت لیکو شپاړه ساوا سانټیمتر مکعب ساده ګرانوس دکونکو و اس نو سالور سالندراده ساده دلتا ور سره دا څه لیکو چې سالور <تصال> pi r r زمنګو استاذ سره قیمت معلوم دی څو دی څالو دی نو دل تلیکو څالو سانتی متر کل مربع او اچ زمنګو استاذ سره نه معلوم دی د په پیرا ګرانو ځکه انکو نو وس داسره مربع کوو ساده کوی داس لیکو 14 سوا سانتی متر مکاف دا څالو پای اوږد د څالو څالو چې مورابائش چې وراشي شپړس شپړس سانتی متر مورابه ضرب اچ نو ګرانوس د کوونکو وسبه دغه ځای کې منګ او تاسو په څه ډول باندې عمل کو د پایپ ازه باندې ملون قیمت ګدو نو د پایپ از اچ اړوان قیمت کې دوه غصو د ګرانو آفرین درې اشاریه یو څالو او شپږ سانتی متر مقابل زړه به ویل تلیکو شپږ سوا سانتی متر مقابل ګرانو زمنګا استاد سے اصل هدف ته دې اچ پیدا کول دي نو اطراب په دغه برخه باندې ویش یعنی 3.1 څالو ضرب 3 اشاري 1 څالو ضرب 14 سانتي متر مربع کچیر ته اطراب پری باندې ووي شو نو لدې ځنه موږ داسې ولیکو 14.1 سانتي متر مربع پر څالو ضرب 3 اشاري 1 څالو ضرب 14 سانتي متر مربع مساوقي سالور ضرب 3.1 یو سالور ضرب شپاډس سانتی متر مربع ضرب اچ پر سالور ضرب 3.1 یو سالور ضرب شپاډس سانتی متر مربع ضرب اچ خاګرانو ځکهونکو واست کول شه چې دغه برخه د سر له منځ لاړش نو کچیرته دا راوخ سل شي او پردی باندې ویشو نو د غلطه د مکابده یعنی دری واري دغه سنتيمتر موربال په لمنځه لاړ شي او بل اخيره زمنګ سره به د هیڅ قیمت لاس سره شي چې د زنا منګه کاوله شو داسي ولیکو چې اشپاله سوا سنتيمتر پر دوا سوا اشاریه نه شپا کدا چرته پر دې باندې وو ویشل شي نو د ویش حاصله و اشاریه نه سپاګ سانټي متر کېږي نو د هر یو سلندر ارتبابا زمنګ سرا و اشاریه نه سپاګ سانټي متر کېږي ګرانوس د کونکو ګران زده کوونکو زمونږ او ساسې د درس بحث او موضوع د هرم مساحت او حجم شو ګران زده کوونکو مخکې لید چې موږ د هرم مساحت او حجم باندې سره خبرو وکړو نو لمړی موږ هرم تعریفو ګران زده کوونکو هرم هغه هندسي جسم دی څدغه شنه چې تاسو ګورئ دا قاعده یوه مزلاوي یعنې کدل شي مثلث وي مرباوي امدارنګه مستطیل وي پنځزولي شپږزولي وچرت شي او جانبي سته مثلثونه وي ګورئ دا مثلث ته اغه شاته چې تاسو ګورئ نقطه نقطه اغه مثلث ته دتسان کې دتسان کې دا ټول مثلثونه دي نو دا څې شی شو غرانو ځکه انکو زمنګو استاد سره هېرم شو وځ غرانو راځو منګه د هېرم مساحت او حجم باندې سره خبره کو ده ده نو غرانو ځکه انکو لمړې د هېرم د جانبي سطحې مساحت لاس سره ورو دا چې کچیر تمنګ د شکلتا صرفې करू کړو نو په دې ځای کې دغه جانبي سطح چې دی مثلثونه دي نو کچېردا قاعده یو منځمه مزلای نومن کولې شو چې د دې مثلث د یو مثلث مساحت پیدا کو او بیا پدې کې د د زل شمیر ورزرب کو نو په نتیجه کې به جانبي سطحې مساحت مونږ ته لاس تراس نو کچې ته مونږه جانبي مساحت په هیڅ سره د قاعده د دې زلي او دواله په بي سره او د مثلث دغه د مثلث ارتفاع ګوره د هرم ارتفاع نه د مثلث ارتفاع مونږ په ال سره واخلو نو پدې ځکه چې مونږ د جانبي سطحې مساحت پدې ډول باندې لیکو د جانبي سطحې مساحت ګرانو زده کون نو مونږای ویلې چې مثلث د مثلث مساحت تاسو په ویګه قاعده ضرب ارتفا تقسیم دوه نودل تا د مثلث کما قاعده چي دا هغه د مزلایه و زوله دا, دا غمن په بي سره خوده لیدا همدا رنګه د مثلث ارتفا من په چشي خوده لا دمو په ال خو او خوده لا او د مثلثو شمیرمو په ان او خوده نو ضرب د ان دا به د جنبي سطح د مساحت فرمول شي نو کولې شو چې دا سمولیکو چې اس مساوي کیږي یا پر دوا د یا پر دوا ان بي ضرب ال نو دا به زمونږ سره د جانبي سطحې مساحت شي اوس کچې تر منګه د قائدي مساحت په بي سره وخی نو په دې صورت کې منګه ګران زکون کو کوله شو چې کلې مساحت پیدا کو ک کلې مساحت مون سره اې شي کلې مساحت یعن اې زمون سره مساوي کیږي نو د د قاعده مساحت جمع د جنبی سطحې مساحت نو د قاعده مساحت مون سره بي دي او د جنبی سطحې مساحت مون سره اې نو کلې مساحت با د هرم لپاره دا رنګ شي چې اې مساویکه به مثبت اس اوس نو ګرانوس د کوونکو په دغه برخه کې منغو تاسې مثالونه تنځي ګرانوس د کوونکو زمنګو استاذ سره مثال داسې دی په لاندې شکل کې د هرم وګدواله سور او ځانبي ارتفاع درکل شوی د هغه کلی مساحت پیدا کړې ګرانوس د کوونکو کچیر ته منګه دغه شکل تا سره پام وکړو نو پدې کې ګورو پدې کې ګورو چې منګه سره قاعده مستتيل ده نو دا وګدواله 30 سانتی متره ده تدې مستتيل او ارزي 50 سانتی متره ده نو اس پدې صورت کې منګه او تاسې لمړې جانبي مساحت پیدا کو همدارنګه منګه تا 30 سانتی متره دا جانبي ارتفاع راکول شوې ده نو گرانوس دکون کومنګا دلته لمړې د یو مستটিল مساحت پیدا کو خو کدهغه سوال تم سره فکر وکړو یو مستটিল مساوي داره یو د دې شاته د قاعده یاته سنتیمتر ده او بل دوړوله مسله سونه شو بل چې دو مسله سونه د قاعده 15 دي نو موږ به هر یو بیل بیل پیدا کو بیا به سره جمع کو نو بل اخره جانبي مساحت به پیدا کیږي پرې برخه کې ز یو مسلس پټي یو او دویم داول مثلث پټي دوا سره خیم ګرانځ د کوونکو منګه جانبي ارتفا یعنی الرو چې اغازمن سره ل سانټیمټرا دا, دا چې مستاتيله نو پدې ځای کې با بي یو زمنګ سره مساوي شي په 8 سانټیمټرا نو منبا تي یو به دا دا به سمريش نودل تمنګ داسلې کومه ټیاو مساوقيږي یا پردوا بي ضرب د اچ یعنی ا تي ضرب لاس نو په دې صورت کې به دا اختصار سلو د به سلوي خ سنت متر مربع پهمدي ترتیب دي دوا مساحت کي چرته مون پیدا کو نو الته قاعده 15 يعني ال مساويده مون سره لس بياو مساويده مون سره بي دوا به مساوي شي ب 15 سره نو ټي دوا مساحت دچ سره برابر وي نو په لې صورت کې ګرانوز د كون کوز بيالکم يا پر دوا نو دلته وسгранوس دکون کوم اویچه یو مثلث داده بلده شاتنه یو داده چې قاعده 15 بلده شاته نو پدې ځکه زو جانبي مساحت چې موږ په اس خول له اغاز د سیلیکم اس مساوي کیږي دوا تي او جامي دوا تي دوا نو پدې ځکه با اس زمنګ سرا داسې شي دوا ضرب تي یو تي او زمنګ سره سمراو سالوي جام 2000 د م سره 2 مثلث مساحت م سره 6 شو 15 شو نو بل اخره د 2000 سالوي د اتیا شو د زم سره 50 شو کچیر ته دا سره جمع شي نو نتیجه وای یاو سل او دیر شي نو م سره ګرانس د كونکو جانبی مساحت لاستراغه چې اغه د نو زمونګه وڅشه په کار دی ټول مساحت هم په کار دی وخت چې مونږ ټول مساحت پیدا کوو نو مخکې ما یادو کړل چې د قاعده مساحت ټول مساحت منګلې کله د قاعده مساحت جمع جانبی مساحت نو د قاعده مساحت زلاستراوړم دا چې قاعده مستطیل اوګ دواله اته سانتی متره دی او ارزه 15 سانتی متر ده نو اته ضرب 15 سالويخ کېږي نو به مساوي سالويخ سانتی متر مربع نو سه اېوا ټول مساحت شي چې اس مثبت وي دي جرانو ځکهونکو اوس نو په دا غا فرمولا کې اړوند قيمتونه کوي اې مساوي دي اس تم سره څو راغې یو سل او دیش او به دي مون سره څو دي سالوي نو نتیجې که با ا مساوي شي د یو سل او یا دا چې موږ مساحت پیدا کړ نو د مساحت د ساته اندازه کول واحد شده متر مربع دلته سانټیمتر ذکر شوه نو زکه سانټیمتر مربع لکو نو غران اوسه کو د کتاب دغه پوښتنه کې الته اشتباه موجوده د موږ سره مساحت شوه کلی اګه امساوي وسول 8 سانتی متر مربه نو البته ټول په یو ډول خیره مربه په پام کې نیولې او بیا دا غیلې مخې تلي نو غرانس د کوونکو داولې کوي غرانس د کوونکو زمنګ استاد سره درس په هندزه پاتره سيګي ان شاء الله په راتلونکو درس کې زمنګ استاد سره د بحث موضوع د هرم حجم او مخروط ان شاء الله وي او ګران زده کونکو تاسو کښې کوشش وکئ چې د زده کړې لپاره تمرین حل کړئ او پختنمو تاسو د ریاست معارف علمی بورډ ته راولئ له توجه سره خمه مننه